سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما فذرهم وما يفترون بیگانی درس کی جنات انسانان دا ټول بالا ځان ته ودرولی او په میدان محشر کې براجمی الله بتی تپوسونه کوي چې تاسو ته زما آیاتونه چا بیان کړو او کنا دانن چې الله وای ما ته مخې ته ولاړ وای د دې ورځې د ملاقات نه یرولی وای او کنا انسانان به وموی او جنات به وموی چې آو دا کتاب دا قرآن مونږ اورېدلو الله به ورته وای بیا ولی ژوند او زندگی مو نو برابر کړی او دا حال مو دی غرتهم الحیات الدنیا نو دی به وایي چې د دنیا دی ژوند مونږ دوکه کړي ذالک الم یکن ربک مهلک القرا او د خدای قانون دا دی چې یو کلی علاقه باندې عذاب اله راولي ظلمونو ته ګوري نارواو ته ګوري هر څه ویني ګوري لیکن الله دا عذاب فیصله نه کوي فیصله هغه ټیم کې کوي چې کلا یو کله خبردار کی دا سنا چې په غفلت کې مختلف طریقو سره الله تعالی دا خلق خبرداري او بیا فرمایل انسانانو پیریانو کې دا عمل په حوالی بانی درجی دی سوک لگ درجی والی سوک دا دیری درجی والا اللہ دا پیری دا عمل نوم غافل ندی او دا انسان دا عمل نوم غافل ندی بی پروا و رحمتون والا ذات تکا لاؤ اختا
نو دا خلق با د زمکی نلر کی او نور خلق براولی لکا سنگ چی منگا او تاسو موجودیو او سل کالا کی بدی کی او بچے ام پاتی نی نور خلق با خدای راولی انما تو ادون لآت وما انتم بموجزین اللہ وی چکم وادی تاسو سرکی گی نو دا وادی حقیقت تے قل یا قوم اعملوا علی مکانتکم انی عامل سرے پیغمبر علیہ السلام تو فرمائل دی خلق تو آیا تاسو پا خپل طریقہ کوئی دخ خپل طریقہ ستاسو دا طریقی دا وجین نشم پر خودے یو رز دا پوی راروان دا نو پو بشی چی کم خلق کامیاب دی او کم ناکام دا چا انجام بد او دا چا انجام خو خو قانون دار انه لا یفلح الظالمون ظالمان نہ کامیابی گی گویا کہ بیگانی درس کی د شرک اعتقادی شرک نہ عقیدہ کے خدے او نہ پا عمل کی د دیو جنا پیریان پدی بانے خوشحالی گی چت تین یری گی ما پائی تین واڑی او دای سرکش کیږي او خلق یری اچیو تن او یری غم د شیطان ملګری شي او د جن بیا نور خلق او تواقیات و یره په دی لار باندې مزا دا لار درنه دا او دی دا قسما په دی جن کی سرکشی دا خبرې پیدا کړي ته یو ماشوم ته خوای وای ته ډیر بدی او ځان ته ویرو لګونه کیا بنور دبک شروع کی الان کی معصوم پیس بانی نہ پوئی گی دغ رنگی دے جن کے سرکشی پا دغ بنیاد بانی چھ خلق تینو یری گی او پنا گانے غوڑی لکا دا توائب دا وجہ دا مقام واقعہ تاسو تما ذکر کڑا سڑے تا پلا ربانے روانو او چوی ارو اغو تا کجوری او ستوان پری خودل نو جنات پدی بانی پوشول چی دا خوردان سودا دا پلوگو نکی چیڑلو بانی دمرا کار کی گی هم دک شی دا شیطان او دا جن دا سرکشای ذریعہ گردی اس پدی ننی درس کی دا عملی شرک رد دی شرک دا نا عقیدہ کی خدے او نا پا عمل کی خدے که پا عقیده که شرک را شنو دم تبایی ده پدی بانی بسڑه جهنم تزی او که ده شرک دا پا عمل که راغه ده انسان دم ده انسان ده تبایی ذریعه ده یو دیر غلط فهمهی که دی خلقه آغای داوی چی گن مشرک او کافر دیتا وی چی خدای نمانی اچھ خدای منی او وسر نور منی نو خیر دے دے کافر او مشرک نہ دے دا یو غلط فہمی دا پا دنیا کی دا اللہ تبارک و تعالی دو وجود انکار دا کافر گورے نہ کئی او مشرک نہ کئی صرف یو طبقہ دا چی اگئی تا دہریہ وے لکی گی یو دہریہ دی چی دو خدای دو وجود نہ انکار کئی نور کافرم دا خدای تبارک و تعالی دا وجود نا انکار نکی مشرکم دا اللہ تبارک و تعالی دا وجود نا انکار نکی او دا زنو ہم دا قرآن وی قرآن و مجید کی اللہ تعالی وی وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَهُم اے مخاطباتر دے کافران و مشرکان و نتپوسو کا من خلقهم چی دا خلق چا پیدا کرده ده نو مشرک و کافر برتوی اللہ اللہ منی مشرک کافر نتتا پوسو کا چی دا خلق چا پیدا کرده ده ولئن سألت من خلق السماوات والارض کدا تا پوستیو کی چی اسمانو نو خالق سوکتے دزمک خالق سوکتے اللہ ندیب وی اللہ تعالی او کدا تا پوستے ہو کی من سخر الشمس والقمر
چس پگمائی او دانور چا مسخر کرده ده او خدمت کی چا لگوله ده نور درد خدمت کی اس پگمائی ده شپی خدمت کی اللہ مسخر کرده ده کافر نا مشرک نا تا پوسو کا اغب ہوئی اللہ کافر و مشرک نا تا پوسو کا مَن یدبر الامر تدبیر دا امر دی کائناتی نقشہ کے سوک کئی لَيَقُولُنَّ اللَّهَ پَيَوْ چَغَ بَوَارِ وَيْ چِ اللہ تعالی خالقم اللہ تعالی منی مالکم اللہ تعالی منی اکدا تا پوستو کی چی دا رزق سوک ور کئی نو فَسَيَقُولُونَ اللَّهَ نو بیاوئی دا اللہ تعالی اکدا تا پوستو کی چی دا بارانو نسوک ورئی وئی دا اللہ تعالی مشرک او کافر ام دا عقیدہ ساتی خدا وئی چی یوادی اللہ تعالی سک اجال الالہت الہا واحدا یو اللہ وئی یوادی سنشی کولی منیے چشتے خو یو اللہ یوادی نشی کولی دی سر نور ام دی لات و سرا عزاد و سرا حبل و سرا او دارنگی نور دیر خدایان دی دری سوا و شپیتو بوتان او داغی نمون دا مشرکین مکہ جوڑ کرو نو دا خبرا دا نقصانی دا دا دی وجینا او دیتا دا مکی دوا فا اذا رکبو فی الفلک داو اللہ مخلصین له الدین چی کشتائی که بے سفر کو او کشتائی با دا ابو موج واغستا نو داو اللہ مخلصین له الدین نو خدای خیر بے اموی اللہ خیر خالص مخلص پہ اللہ بلو لگا سنگ چی منگ بانی مصیبت او تکلیف را چی دا مصیبت او تکلیف پہ وقت کی من خلوص سر اللہ تعالیٰ تاواز کو اچی کشتائی کی بگن کم کسان ناس تو نو بیا بے سوی یو بلتا ان الہتکم لا تغنی عنکم شیئا ستاسو خدایان چلاتو مناتی گورے پا دی ٹیم کی بلسر یو اللہ تاوازو گئی معلوم ادا شو چی دا اللہ تبارک و تعالی سرے پا ذاتو صفاتو کی غیر اللہ شریک کرو نو چی پا ذاتو صفاتو کی غیر اللہ شریک کرو دا غیر نبی حاغ شے گڑن چی کم دا اللہ نگڑن پکار دی او دا خطرناک شیده دا دیو جینا دا سمرا رسومات دا جاہلیت یا موجودا بلکہ کسڑے داوئی دا آغا دمانی مشرکانو بانی بچی سختی رالا نو داو اللہ مخلصین له الدین خدای بے بلو پدا سی حال کی چی بلن کی باغل ربیل کل خالصو او دا دی دور دا مشرکین و حال دادے چی سوک لوی زوان توی را مدد شا سوک معین الدین چشتی رحمہ اللہ دا دیر لوی خلقو دا دی خپل خپل زیبانی دیر لوی قربانی دی خدا را مدد شا خونی دی چی تو تا را مدد شوائے آغازات تا را مدد شوائے چی کم دا لوی خلق پیدا کردے دی نو نزدی نظر بنا ساتی دا نظر با لگرست بوزی چی دی خلقو کی دا خوبائی دا چھا پیدا کری دی دا دی وجینا منگ لگزے کی نظر اساتو او بنیادی شیران پاتی شی دا اللہ تبارک و تعالی ذات وجعلو للہ مما ذرع من الحر سرا دا شرک عملی حال ذکر کئی چی دا دی پا عملونو کی شرکو ادا دیر زیاد خطرناک تے دا دی وجینا دا زنانو مومن ویر پلانکای رالا سم دم وڑو که و سم دم بس خوچ لنو بس بیمار شو ادا چل ولو شو دیت شرک نوی دیت سوی چه بیماری دی دا غیر اللہ نو گرلا الان که حدیث کرا دی لا عدوا ولا تویرت فی الاسلام اسلام کی داشتے نا چه یو بیماری دا بل بیماری نلگی یو سنے لے عقیدے کی کمزورے لے او یریگی نو بس
تتنوم زانی او دا سایر تکا اسنا چه داغا قید نورم پا خشیچی او بیماری واقعتن دا دنو لگی دا لا عدوى تعدیت پا اسلام کی نشتے چه گنی دا بیماری دا ما دا دنو لگی دا یا لا تویرت فی الاسلام سپیروالی ام اسلام کی نشتے چه دا سپیرو یا سپیرو را غلی دا رو دیکور کی دا چل شوئے دے لا تویرت فی الاسلام دکی تا شرکوے لکی گی او دا زمون پا دی ما شرکی دی فَإِذَا رَكِبُوا بَلْكِ آغَ مُشْرِكَانْ تِنَا گُزَارَ كُولَا فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ اغیب خالص اللہ بلو او دخپل آلیہونا بے کل کل دنکی دلو یقینم پیدا شو امونگو دا پشید پلانکی نراغی لکا زمونگ دا ماحول خوڑیر زیاد خد اللہ تبارک و تعالی دے خساتی دغرنگی پا پلانکی رد بانے سفر مکو ادھے چا پستر گبانے لگی دلے ویچی دا چلو شو دکی طویلے کی گی دا شرکی عقائد دی دا دی وجہ دے چی سا اللہ تبارک و تعالی منظور کری انسان اللہ اغب اومی دا دی وجہ نا دا باد خلق و عقیدی دائی چی پدیر از بانے دا کارمکو پدیر از بانے دا کوا پدیر از بانے دا کپڑا چوا دا کپڑا ما چوا دا کپڑا پا مونگ بانے خزی او پا مونگ بانے دا ٹول غلط عقائد دی دا دی وجہ نا جعلو للہ مما ذرا من الحرس عمل کی چی کل شرک را دن نشنو دام خطر راکتے ادان عقیدہ کی خدے او ان شرک لظلم نظیم شرک یو ڈیر لوی ظلم دے دا شرک گڑ اکسان دی غٹ شرک دا چی کم دنو دا کفر دے ان الظلم ان شرک لظلم نظیم شرک ڈیر لوی ظلم دے وجعلو للہ مما ذرا من الحرس دا دی مشرکینو طریقہ داوا چه کلا با پوٹی کی فصلو شو زرعم خلق من الحرس یا با ساروی یو حد بے مکرر کرو چه دور دل لنگونو کی نو پدی کی بے یو عیسی مکرر کرو و چه دادا اللہ تعالی عیسی دا خود خپل مقدار مطابق لکمنگم زکاة ورکو عشر ورکو خو اغا مقدار منگ مکرر کرو نا دے بلکہ آغا مقدار دا اللہ تبارک و تعالی دا طرفنا دا جنابی رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام پا ذریعی سرا امت تا تعلیم دے چو عشر کی بدور ورکی آغا مقدار شرعی دے دی بزان نا مقدار مقرر کو یو ڈیرے بے جوڑا کڑوی دا دا اللہ تعالی فقالو هادا للہ بزامہم خود اخپل گمان دا اخپل گمان مطابق وَهَذَا لِشُرَكَائِنَا او بلا ڈیرے بے جوڑا کڑوی دا دلات دو حبل دا منات دا غڑ غڑ بوتان فَمَا كَانَ لِشُرَكَائِهِم نو چی کم ڈیرے بدا دی دی شریکانوا او دا غین بس طریقی سرا دی طرف تا دانی یا وغیرہ رو خی دی نو اغا بے لرکڑی او اختیاتن بے دا اللہ دا دیرائی نوسرم لرکڑی وی اللہ محتاج ندے او ضرورت و تنیشتے او دیتا ضرورت تے نو الہ بے امگرلو او محتاج بے امگرل خوچی عقل بانے پردہ چی نو بیا سڑے گڑ وڈ چی او چی دا غی نبا دا اللہ دا دیرائی نوسلال اغیت پس طریقہ بانے صدانے بہو خوئی دے وی بس اللہ لدہ دیر دے اللہ تا ضرورت نشتے سا اما یحکمون اللہ فرمائل دیر بد دی آغا یحکمون چی دی فیصلہ کئی زکر دی پٹی کی دا دانی چا کڑی دی دا اللہ تعالی کڑی دی دا نو حبول کڑی دی او نلات کڑی دی او نمانات دگرنگی دا ساروی انسان اللہ تعالی ور کڑی دی اتک اسما سا انام نا آغا ساروی مراد دی چی انسان پکور کے ساتھی اوختے دارنگی چی کم دنو غوام خدا اگر چی میخا دا پاربو کی پا دی وجبانی نو چی دا مرتوبی علاقو کی آغا علاقو کی اچو علاقو کی دا چکم دنو دا لندو علاقو کی چکم کی نمیوی او پاربو کی با دا غشینو گڑا بیزا جوڑا جوڑا دا اللہ تبارک و تعالی انسانانو لورگڑی دی نو دا عرص دا اللہ تبارک و تعالی دی که پٹے دے دا ام پاکیکت کی دا اللہ تعالی دی حقیقی مالک دا دی اللہ تعالی دے و مجازی مالک انسان دے او بیائی دا مسخر کری دی خدمت کی لگولی دی
کنی اوخ پسوک کابو کی سل اوخان اتڑا یو ماشوم لے ورکا اما شم بے بوزی او کتار باغ پس روانی الان کی یو زنگلی زناور کابو کول زنگلی خو پریدا چه کلغوا می خا ترپ شروع کی بیا غن زنانا کابو کول شیونی نارینا نو دای لدا سوچ پکارو چه پا خدمت کی دا منگ لاللہ لگولی دی ساروی را لپای را کئی دا سارو وخ استعمالو دا پتون اللہ تبارک و تعالی مختلف کس مسیزون منگ لرا کئی نو دا ہر صد اللہ تعالی دی جس کا کائیے اس کا گیت گائیے نو چل چڑے نے چاخری نو مت حد آگئی پکار دا نو دا ہر صد اللہ تعالی دی نو دی بغیر اللہ وہاد علی شرکائینا دا غیر اللہ پنم بانے بے برخ مقرر کڑا فما کانا نو گویا کہ پا صفاتوں کے و پا ذات کے بے غیر اللہ دا اللہ تبارک و تعالی سر چریک کو او دا غشر کو اللہ تبارک و تعالی تلا خبر خوخنوا وَكَذَلِكَ زَيَّنَ لِكَثِيرٍ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ قَتْلَ أَوْلَادِهِمْ هم دکرنگ خستکڑو شرکاؤهم محبت تو شرکاؤ لِكَثِيرٍ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ دیر مشرکانو تا دخپل اولاد وجل دم پا مشرکین عرب کی یو رواجو چھ لسم نمبر زیبے دا اللہ پا نمبانی قربانی کو دا جناب رسول پاک علیہ الصلات والسلام دا والد سے عبداللہ سے دارونو کے لسمو نو دا قانون پا والے سرا او دا غید رسم و رواج پا والے سرا دا زبح ہم پکاروا نو ایدے چکل زبح لبوتو او دے علالو عبداللہ سے نو دے پپوگانوی دے خپل رور تڈیر زیاد اجڑل چھے زمنگ داروارو تی کم دنو دا مدغا کو البدر دا پزائی بانی با منگ اخان پیسی بور کو اخان بالال کو دا عبداللہ سے پزائی بانی سل اخان علال کرو قتل اولادهم شرکاؤهم اس خستکڑو دیر مشرکانو تا دا خپل اولاد قتل دا محبت شرکاؤ دار دی دا شرکاؤ سر با محبتو او پدی بانی با دی دا شرکاؤ محبت حاصلو قتل اولادهم دا قتل اولاد مختلفی طریقی دی وَإِذَا الْمَوْعُودَةُ سُئِلَتْ دا گرنگی نارین بچیانی بے وجلی وَإِذَا الْمَوْعُودَةُ سُئِلَتْ اللہ بر دا گی بچائی نوم تا پوس کئی چکمو کمو خلقو خپل بچائی جوندائی دا خخکڑی دی قتل اولاد کی دا کم را دی درم نمبر صورت دا قتل اولاد دارے چھے سڑے دے دینی تعلیم نا اولاد محروم کی دام قتل اولاد کے رازی دگرنگ خاندانی منصوب بندی دام قتل اولاد کے رازی چھے سڑے وی دب سخری لکہ مشرکینی عرب چھے خپل جوندائی لون خخولی نیو خوبا دی وجہ چھے دی بچہ سر نکا کی گی دارنگی چھے کم دنو دبلوی گی دی بجہیز کولی بیا با جدی اولادی نو اغا با معاشرہ او دقا ندریه دا خاندانی منصوبه بندی اون دا چه دمرا بال بچی نو دای بخوری سو نو دازی مداری خو اللہ تعالی غستی را قتل اولادهم دازی مداری در رزق کنی یو سری تو گورا نو دے زان لروتای نچی پیدا کولی دا رزق زمدار دا اللہ تبارک و تعالی دے انسان خو برا سبب پا درجہ کی محنت کئی نو دا دی وجہ نا قتل اولاد کیم دی مشرکینو بچے سکول صرف طریقے کار بدل شی نمونے بدلی کی گورے نور حاغ شی اگئی با پیو طریقے سر قتل اولاد کو دا موجود مشرکین دا پبل طریقے سر قتل اولاد کی اللہ تبارک و تعالی دی سی زنونا منگو تاسوس آتی وَكَذَلِكَ اُمْدَكَّرَنْگِ زَيَّنَا خِسْتَكَرَ دے لِكَسِيرٍ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ داغی دا پر اخپل تدابیر اغشت شریعت کی علماء نا دا پوست کول بکار دی یو زنانا دا ناجوڑا دا یو زنانا دا کمزور دا شریعت اسلام باقیدہ طور داغی حل کھولے دے دا دی وجن چی سڑے پا یو ناجائز کار کئی نو پدھائی دا دی چی داغ سیزو مونی چی یو جائز کارو چی نو شریعت اسلام کی داغی دیر لوی تفصیل لے وَكَذَلِكَ زَيَّنَ لِكَثِيرٍ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ هم دکرنگی زیل خستکڑی دی لکثیر من المشرکین
ډیر مشرکان ہوتا قتل اولادهم دخپل اولاد قتل شرکاؤهم محبت شریکان و تداخست کړي دي ليردوهم دي د پاره چې دی هلاک او تباکی د اولاد سره اله الله دي د پاره غنو ور کوي چې دی به صفه کوي ولالای به وليلبسوا عليهم دينهم او دی د پاره چې ګډ وټ کې عليهم پدای باندې دین چې کله په بيدینای کې دین کې بيدینی رادن نشي او هغه بيدینی سره ثواب غني نو دغه تفویل کیږي بدعت او د دې وجه نه کل بدعت ضلاله هر بدعت د گمراهی ده او کل ضلاله فی النار او هر گمراهی دا په جهنم کی نو چې گمراهی په جهنم کی نو دا بدعتی او گمراه سره به په جهنم کی د دې وجه نه موږ او تاسو کو سوچو کو نو دا اجتماعی بدعات شروع دي د دې وجه نه چې کوم طریقه موږ د دې مړو پالت یو سړی مړ شو او بیا دا درېمه ده بیا دا سولیخته مره بیا دا دا کال دی اول خو یو سړي له دا پکار دی چې شریعت کې د دې خبرې معلوماتو کې چې شریعت کې د دې څه حیثیت دی موږ او تاسو اکثر نابالغ اولاد بوي او نابالغ اولاد کې د پلار په میراث کې د نابالغ ماشومان وي صحیح او هغې نه به دیګونه پخېږي او ښکلی خیرات یې کړی و هر سړی چې کوم دینو مجمه خوري او دعا کوي الان کې ده د پردو بچو د یتیمانانو حق و هغې کې د بچو حق دی تر دې پورې چې د مړي په دې کپړو کې هم د بال بچو د ټولو ورسانو حق دی دم د ټولو ورساو په اختیار سره به دا کپړې بوټان دا هر یو سیز دا چې کوم دینو دا به ورکول کېږي د دې وجه نه د بعدې سیزونو د وجه نه انسان ډیر لوی نقصان کوي موږ نه وو موږ چرته دین کوو او په دې باندې وو موږ ته ثواب ملاویږي دارنګې تاسو وګورئ دي پنجاب کې دا کوم کفریات او شرکیات چې شروع دي حضرت علی اجمیری رحمه الله دا چې کوم داتا گنج بخش باندې مشهور دی دا ډیر لوی ولی الله سړی و ډیر لوی بزرګ سړی و د د په وجه سره الله تبارک و تعالی دین عام کړی دی اوس د په قبر باندې چې کوم کفریات او شرکیات کیږي اتیا من او پسل منا پیو باندې دغه قبر وینځلې کیږي اسې تاسو سوچو کوي کچره دې ژوند دیو نو د بری تسمی د بری ته کفر او شرک وی دغه رنگ مویدین چشتی رحم الله سمره لوی سړی و ډیر لوی سړی و او ډیر لوی قربانی دی خود د په قبر باندې چې کومه گمراهی او بيدینی کیږي نو دا گمراهی بيدینی باغ په خپل هم نه واخوغه غړي که په خپل سترګو باندې لیدلی وا او دا رنگي چې کم دنو د دوو دوو لکو چادر پوشی کیږي او دا هغه چادر پوشای د پاره وزیران نازي او د حکومت لوی خلق را دي نو یو خو ګنا دا سي چې په پټه باندې کیږي یو ګنا دا سي چې په سامړه باندې کیږي او دا رنگي لوی لوی خلق پکې تعلیم یافته خلق پکې شرکت کوي داغي وجه دار چې دا خلق د قران نا حقیقت کې نه خبر فني دا کس محالات پنو پیدا ولو شاء الله ما فعلوا اوس الله دای منی کوي ولنا پزور باندې خو یې که الله غوخته وي ما فعلوا دای بدا کار نه وکړي الله له خجل وردی چې دا خلق گیر کی خود خدای قانون نه دی د دې وجه نه لا اکراه فی الدین دا الله قانون دا نه دی چې زبردستای سره یو سړی د بيدینه نه راوړی یو دین ته فضلهم الله پیغمبر علیہ السلام ته وی پریک ده دی و ما یفترون او هغه چې دای سو جوړی پریګی دی که زوګزان خبرې خوزان به خبر کی د دیو جنا شریعت اسلام کی د بنیادی شی چې انسان کم عمل کوي کم سے کم چې دا عمل متعلق ځان په پته باندې پوهږي چې دا کار زکم نو دا به زما د پر دنیا کې څومره فایده منو ګرځي او په آخرت کې د دې وجه نه د دې خبرو ډېر زیات خیال ساتل پکار دي وجعلوا لله مقرری دا مشرکان لله الله را پارا مما دا غنا ذرا من الحرسی چی پیدا کړی دی الله تعالی من الحرسی د پټینا ول انعام او د ساروینا او د سارونا نصیبن برخا جعلو مکرری دی برخا اللہ را پارا فقالو نو دا مشرکان وی هادا للہ دا یو برخا او دیرائی دا اللہ دا
بزامهم په ګمان د دې کې بغیر د مقدار شرعینا وهذا او دال شرکائنا زمونږ د شریکانو د پاره دا فما کان لشرکائهم نو هغه عیسی چې د دې د شریکانو د پاره دا نرسیږي الله تا وما کان او هغه برخه عیسی چې د الله دا غرسیږي د دې شریکانو تا سا ډیر بد دا فیصله چې دی کوي وکذالک هم تکرنګي سینا خستکړی دي لکثیر من المشرکین ډیر د مشرکانو تا د اولاد وجل شرکاؤم خستکړی دي محبت شریکانو د دی دیتا لیردوهم دا ناکار کارونه چاته وای په قبر باندې تاوانو کال لکونه روپیو لګو چاته وای په دې بی دینې باندې کړو نو لګوا لیردوهم دې د پارا چې دا غیر الله او دا شرکای تبا او بربادی کی هلاکی کی ولیلبسو او دې د پارا چې ګډوډ کی علیم په دې باندې دین نو په دین کې بی دینی را دن نشي دای غنی جن اغه بی دینی ولی البسو دی د پارا چې ګډوټ کی علیهم په خلق بانی دین نو دی دین اصل نقش رو کشی او بی دین را دن نشی ناری نا زنا نه پدی تمای چې منګنی جن کی لګیا یو دای د دین نوتی ولو شاء الله کچر غخته به الله تعالی ما فالو دی خلق بدا کار نه وکړي خو کئی زکه چې الله په خپل قانون باندې لګیا د دنیا کې چاته سنوي او کوي نو هغه صرف یو تنبیه فذرهم نو پیغمبر پرېږده دی و ما او هغه سوچ دی جوړی یو تنوي دی خدای څومره بیماران دي شفای کامله عاجله مستمره نصیب کی څومره قرضداران دي الله قرضو بوجونه په آسان کې دیږي توفیق ورکړي خدای سمر بی اولاد دین ایک صالح اولاد ولور کی دی چا اولاد نا فرمانی تی تاد گزار فرمان بردار کی خدای دا قرآن دا منگ دا نجات ذریعہ اگر دے دی جنت الپردوس تطلو ذریعہ اگر دے سی یقید اخلاص دا منگ دا طول نصیب کی خدای دا گمراہ او دی بی دین ای دی جون نا منگ بچ کی خدای دا منگ دا رون اخپل زان تا متوجی کی خدای منگ کی رجوع الاللہ پیدا کی خدای سمر پریشان حال چی دی پریشان ختم کی خدای سمره بیماران دی شفای کامله عاجل مستمره و تنصیب کی مردگان دی اسلام دعا کی یاد کی چې خدای پاکی قبرونه د جنت ته باغ چونه باغ چکی خدای مونږ سمره ژوندۍ یو ناری ندی کزنا ندی خدای مونږ خپل ځان ته متوجی کی خدای مونږ خپل ځان ته متوجی کی د خپل مرزه او د خپل خوشالۍ او د خپل رضا کارونه مونږ نواخلی خدای دا کارونه مونږ بچ کی چې حکم باندې تخپکیږي کم بانی خدای استا غسر آزی خدای کم ٹیم کی تزمونگ نساخ لدا آزی ما کلمہ پجب بانی جاری و لری چلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دا ترجمہ لگوانا ویدہ لگرانا دا الفاظ لگران دینو